كمال. Yes, madam. سخبر ده تاسو لايتونو ندي کولو کړي دومره تیار ونی دا بارم تیار ده دنم تیار ده لايتونو لگوي مادم لايتونو خټو لاندي هاو لايټس خټو لاندي بیا ماته ولي دومره تیار خکاری هرزه عبد القادر ته आवाज وکي مادم اغا بابا خو س چرته دی عبد القادر بابا خو لاړ مادم لاړو چرته لاړو لو دا خو ماته معلومه نه ده میډم خو هغه دا وایي چې دلته نه ورځم زه او میډم دا خطیم راکړی دی نه نه او ماته ما ته ویل چې دا خط تاسو درکړم هغه په در سره ټوقې کړې وي داسې سنګتلی شي هغه زمانه بغیر هغه به ټوقې کړې وي هغه ما یوازې څنګه پرېښودی شي اتلی شي خوږې مورې السلام علیکم زه بخښنه غواړم چې ما تاسو ته غږ ونه کړو او ستاسو نه ملاوېدونه سره بېره زه لاړم زه هیله لرم چې تاسو به ما وبخئ ستاسو عبدالقادر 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 نا نا غمان نشی پری خودی داسی عبدالقادر نشید لی تما داسی سنگا پری خودی شی عبدالقادر کمال کمال بیگم صاحبہ چرتا دا سر آغا میڈم چی دا بابا پا کمرہ کی دا سخا برا دا خیر خودے میرا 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 سوشو وے ولی نا میرا سوشو اغلاڑو اغلاڑو سے نکی اغلاڑو منگے پری خودو لاڑو سوک لاڑو اغلاڑو زمنگ سوے لاڑو زمازوی زپری خودو ملاڑو سے دیکی اغا بلا مور پری خودو لاڑو اغا زمانہ ڈیر خف دے اغا زمانہ ڈیر خف دے اغا با کلم نرزا کی اغا با کلم واپس نرازی اغا بوس کلم واپس نرازی دسن خبرے کبھی تو اغا بوس کلم واپس نرازی میرا میرا آخر میرا ورندار تا سکی اسما ٹینشنو بس دکار پوجا پریشان آوا او وس پٹ پٹ خپل زڑا خوڑو او خپل دا حال جوڑ کو وس آغا عبدالقادر نخکاری عبدالقادر صدکار پا لڑکی دا ملک نا باہر تلے دے تاسو بالکل فکر مکوئی انشاءاللہ میرا ورندار با دیر زر ٹک شی بس تاسو دعا کوئی د یریدو اوس خبر نه ده زما ډاکټر سره خبره شو ده چې ورندار ته به زر هوش راشي ډونټ وری تاسو ته که هر قسمه د مرستې ضرورت وي ضرور به مونږ ته وایې اخر داسې موقع باندې ګاونډیان د یو بل په کار راځي ډیره مننه تاسو ډیر لاس راکو مونږ لا بس دعا کوو چې میرا زر په هوش کې راشي انشاءالله اینڈ وی آر آلویز دیئر ڈونٹ وری یو کین کال اس اینی ٹائم زو
صدیقی رور تاسو د همت نه کار واخلی ان شاء الله هر څه به ټیک شي تاسو دعا کو شفق چې د عبد القادر پته ولګي تاسو د انګلند نه خبر واخلی کې دیشي چې هغه هلته کې تللی وي په هر ځای کې مې خبر واغستو خو په یو ځای کې هم خبر نشته زه نه پوهېږم چې هغه داسې ولې کړي دي هغه به بغیر وینا چرته د ملګري څنګ له هم نه تلو او بیا داسې ناڅاپي د کوره ووته که عبدالقادر را نغې نو میرا به چرته ښه نه شي داسې خبرې مه کوئ د الله نه د ښې تمه ساتئ اوس ګورئ که نه درې ورځونه شي وز نوټ ان سینسز څومره سخت قسمه نروس بریک ډاون وو هغې له پرون هوش راغی که نه شی ویل بی آل رایټ ټیک به شي هغه رور ټیک وایه تاسو هغه په هوش کې خو راغله خو په مخ یې څه عجیبه غونده کې خاموشي ده د ډاکټر وینا ده چې د هغې دا خاموشي د هغې دپاره خطرناکه کیدای شي زه پوهېږم چې هغه د ژوند اړخته صرف عبدالقادر راویستی شي عبدالقادر به واپس راشي زما پوره یقین دی تاسو دعا کوئ چې هغه راشي چې هغه راشي نو میرا به هم د ژوند اړخته راشي زرین بیبی تاسو څنګه یې پروین زه ښه یم ټول چرته دي ممی پاپا هغه مشره بیګم صاحب خو پارټي ته تللې ده او صاحب خپل په بیډروم کې دی پاپا کور کې دی جی هغوی په کور کې دي نن سبا خو هغه هېڅ چرته هم ځي راځي نه د هغوی څه طبیعت ټیک نه وي که نه ولې څه چل شوې پاپا له هغه مخکې ورځو کې د زړه دوره پرې راغلې وه څلور ورځې په هسپتال کې پاتې شوې یو تاسو خو ډېر زیات یادوي دومره ناجوړه دی پاپا زه خبر هم نه یم څومره بده لور یم دا څه شی وړي پروین دا سوپ دی ډاکټر ویلي دي چې دی ته نرم خوراک ورکوي زه دا ماله راکه پاپا سرین بچے ته کله راغلې بچے وس رالم پاپا چوندے اوسې بچے خوشحاله اوسې چوندے اوسې میرا ګوره کمال ستا د پاره څه څه پخ کړي دي نن څومره ورځې پس خو ته دلته کې ناسته یې د ناشتې د پاره هر څیز هغه ستا د خوښې پخ کړی دی میډم تاسو املیټ واخلئ ما تاسو په خاص توګه باندې فرینچ املیټ جوړ کړی او زما هم ډېر خوښ دی نن خو به ډېره ښه ناشته کوو
نور دسته سا پخکڑی دی کمال تاسو دا پار حلوہ میم جوڑا کرده سر ولی چی ستاسو دا بابا حلوہ دیر خواخه دا حلوہ بخوری؟ آو دا عبدالقادر دیر خواخه وکنا تا خبری کنه چی زمان مور بس عمر خالوہ بخولا دیر زائقه و داغی پلاس کی د عبدالقادر حلوا ډیره خوښه وه مور تاسو ما ته به هم غږ کړی وو کمال بابا ته به هم ویلي وو زما زړه غوښتل چې زه تا په دې کمره کې ووینم موږ سره سره دې کمرې هم ته ډېر زیات مس کړې وې حسنا ایکچولی ډیر انٹرسٹنگ کتاب دی یو امریکن آرتھر د حضور صلی الله علیه وسلم په جن باندې بایوګرافي لیکلی ده ویری انٹرسٹنگ تاسو یې ولولئ سر چای دل جوړ کم نه نن بچے ستا میڈم جوڑی ٹھیک دے سر میرا چھ ب جوڑوے یخی کی بس کا میرا پلیز بس کا دے پیالے کی چھ دے دا اوقات نہ زیات واچے نہ دابتی توئی گی پخپل زړه کې دومره غم مه جمع کوه چې دا تې بهر ته راوځي څه دي چې تا دننه دننه خوري چې هغه تا د دې دنیا نه لرې کوي سر هغه مالی دی هغه ښځه او د هغه زوی راغلی دی ناصر راغی یس میډم آواز کې هغه تا سر دا خپل په خوخه راوړ دا مې ډیر پوهه کې د دې ضرورت نشته خو سر خو د بیا مون منل سیبا مونږ دې ډیر پوه کو چې تاسو غټ خلک زمونږ د لاس مټای بنه خوري خو دې منی کلا دی وای زما رور جان داسې نه دی رور جان عبدالقادر جی عبدالقادر رور جان دا مټای د څه خبره ده زه په خپل کلاس کې فرسٹ راغلی یم عبدالقادر رور زما په اسکول کې داخله کړې وه ما دا مټیایي هغوی له راوړې وه رور جان کوم ځای دی اوس خو خوشحاله شلې که نه زه مټایي په ټیبل باندې کېده ستاسو رور جان د ملک نه بهر تللی دی چې هغه واپس راشي نو تا به خبر کړو اسې که تا ته څه ضرورت یې نو ما ته ووایا دا واخله نه صاحب جی زه خیراتی نه یم زه سهار کار کوم او ماښام سبق وایم زه دا خیرات نه دی دا خو ستا اول د راتلو پیسې دي زه وای اخلا سیب د مخې ډیر غږېږم که رور جان راغی نو ماته به ضرور وایې زما د هغوی سره لږ کار و ته دوا کوه چې ستا رور جان زر واپس راشي دوا به کې کنه جی آغا صاحب جی زه مسلمانې ده غواړم
زبیخی در رورجان پشان جوڑی دا غوارم ما دا فیصلہ رورجان تمی کتلی دیو کڑی دا او د ټولنا زیاته مننه بزه د خپل د وړوکوالي ملګری عبدالقادر کوم فراز چې د چا د لارښودنې د وجې چې د ټول عمرې ملامتیا نه بچ شوم چې زنن ستاسو د مخې په اسکه غړې باندې ولاړ یم نو دا صرف د عبدالقادر د وجې هغه زه په دین دنیا دواړه کې کامیاب کړم ما ته هیڅ غم نشته چې ما د دې ملک دپاره دواړه لاسونه قربان کړل که زما ځان ولم په کارونو زه قربانولو ته تیار یم او دا هر څه صرف د عبدالقادر د وجې دا صرف د عبدالقادر د وجې تھینک یو عبدالقادر عبدالقادر سو شو میرا او ګور اغه عبدالقادر روان دی زما عبدالقادر روان دی صدیقی دا اوتر وکنا واسه نور کاغلا حوصله ساته حوصله عبدالقادر نه دی بل یو ماشوم دی اغه عبدالقادر دی تا اوتر وخو عبدالقادر اغه زما عبدالقادر دی کا عبدالقادر و داسې په تا ته قتل یو تیر شوی وو په خپل سوچ وکا او عبدالقادر نو هغه به زما په خوا کې خدا سي نه تیرېدو هغه خو به ودرېدلې و ما سره هغه ما سره ډېره مینه کوله که نه صدیقي رازا کور ته ځو زه نه ځم کور ته هلته څوک دي عبدالقادر هم نشته د ماښام وخت شو زما مور به وي چې د ماښام وخت ډېر د اثراتو ډک وي کور ته تلل پکار دي رناگانې بلول پکار دی ګوره ټولې الوتکې خپلو خپلو کورونو ته روانې دي خبرې څه زما عبدالقادر به هم د ماښام نه مخکې کور ته راتو اوس په هغه راشي که نه دا د قبلېدو وخت وي چې الله پاک ته سر په سجده کې او دعا وغواړې هغه به ضرور قبلوي عبدالقادر به واپس راځي رازا چې وځو زه امیر النساء نن ستاسو در ته راغلی یم ماله غوښتل نه راځي ما ټول جون تا نه اس نه دی غوښتې تاسو بغیر غوښتنې مال هر څه را کړی دي او ما چېرته نه دی بې شمېره نعمتونو شکر هم نه دی ادا کړی تا ته ما ضروري نه ګڼلو خو نن زه ستاسو شکر ادا کوم د هغه ټولو نعمتونو شکر چې هغې له مهمیت نه دی ورکړی د هغې ټولو عنایتونو شکر ادا کوم چې کوم د باران په شان زما په وجود تا ورولی دي نن په ما یو کرم بل وکا زما زوی مالا واپس راکا هغه واپس راولېږه کو ما په جون کې یوه هم نیکی کړي نو زه د هغې په بدله کې تاسو نه دا غواړم هغه خو ستا د لارې مسافر زما ربا زه به اوس چېرته هم د هغه د لارې ازغې نه جوړېږم تاسو عبدالقادر مالا واپس راکې پلیز الله پاکه پلیز دا واخله گرم گرم چه وست کا بس ډیر ریسټ دی وکو میرا و سبانه تو آفس ته تلل شروع کا زما چرته تلو ته زړه نه کیوس ګور میرا ما تو همیش نه پکار کولو لیدلی ته داسې بیکاره ناسته بیخی خنخ کاری اوم دې کار زما زوی زمانه روکړلو خبري شفق ما مودام دا سوچ کړو چې د صدیقی پیرنټس اگر وان کړو هغې ته به مې سپورې سترې وې په هغې به مې الزام لګو
خو بده زوما ما عبدالقادر له وخت څومره ورکړی دی او چې کوم وخت مې ورکړی دی هغه نه به خفوم زه د هغه په کمو به غورېدم او هغه ته به مې بدې ردې وې او هغه وخت هم ماسې ضایع کړو. یو خبره وکړه میره، خبر نه یم چې ولې ما ته داسې ښکاري چې موږ عبدالقادر په پوهېدو غلطي وکړه. زه خو ډېره ګلټي فیل کوم چې زه ستا ملګری یم او تالې مې ښه مشوره در نه کړه. نو دا زو وم که نه چې ما تا ته ویلي چې زرین د هغه په ژوند کې واپس راوله؟ که تا مشوره نه م ور راکړې نو زرین به بیا هم د هغه ژوند ته واپس راتله خامخا. زرین خو د هغه دپاره د روان نفس په شان ده، یو درزیدلی زړه او بیا شفق. څه میلو شو ما ته چې زرین د هغه نه لرې کړمه؟ زما زوی زما نه لرې شو. عبدالقادر به واپس راشي میرا، ته نه یې خبر چې هغه څومره مهربانه دی، څومره همدرد دی. تا ته یو خبرې وکړمه، هغه دومره ښه انسان دی. د عایشه په پارټي کې چې کوم هغه کشاله چې پیدا شوې وه، جنګ چې شوی و، د هغې معافي غوښتو دپاره هغه زما کور ته راغلی و. او د عایشه د دومره بدتمیزي نه سربیره هغه د جواب په هکله ماله بیخي رایټ انفورمیشن راکو. زه خو پوهېږم پته نشتې ولې موږ به د هغه نه دومره اریټیټ کېدو. ځکه چې نورو خلکو ته موږ د خپلو نظریاتو په فریم کې ګورو. د هغه څه خیالاتو نظریات یې سو، د دې په هکله موږ ګډو څه سوچ نه کړی. او شفق، اوس زه سوچ کوم چې هغه خو پته نشته چرت چرته رڼاګانې خورولې. تیارو کې خو زه ګرځېدمه او هم زه ړنده ومه چې دا رڼا ما ونه لیدله، محسوسه مې نه کړه. آنټي زه ستاسو مرسته وکړم سه الله نه ما مرستې دپاره نورشته که نه ته ورځه لون کې کی نه. آنټي ما تاسو ډېر زیات پازاب کړی یې که نه، ډېره مې پریشانه کړې وې. تاسو ته یاد شي ستاسو موبایل ورک شوی و؟ هغه ما پټ کړی و. آی ایم ریئلی سوری. هغه ډېره زړه خبره ده، ما نه خو هېره هم ده، ته هم هېره کاغه. او دا څه سوری ووري؟ غلطي خو ما کړې وه که نه، نو معافي به هم زه غواړم که نه. زما خو باور نه کېږي زرین چې ته به دومره بدله شې. زه ډېره خوشحاله یم. خو خبر یې، ستا واپس راتلو په فیصله باندې هم زه ډېره خوشحاله یم. تا ډېر ښه وکړل. فرید رور ستا په جدایي کې ډېر زیات مات شوی و، ډېر زیات ناجوړه شوی و. ما ولې زړه هم ډېر ستړی کړی دی. د مور پلار زړه د بچو دپاره ډېر لوی وي، خو که هغوی د نافرمانیانو او د غلطیانو په وجه د هغوی زړه غپه هم شي، نو صرف د معافي یو ټکې د هغوی زړه بیا خوشحاله کړي. او مور پلار دپاره د اولاد جدایي ټولو نه غټ ازمایش وي. عجزه، میرا هم د دې ازمایش نه تیریږي. څه مطلب؟ عبدالقادر راغلی و تیرو ورځو کې د انګلینډ نه، ډېر بدل شوی و هغه. بیا د میرا خان سما دا خبره کوله چې هغه چېرته لاړو بې د وینا. میرا خو په اسپتال کې وه د هغه په وجه نرویس بریک ډاون شوی و. د هغې په خپله کمره کې بنده ناسته وي نن سبا، بس د خلکو سره ملاوېږي هم ډېره کمه. ته چېرته روان یې سه؟ آو زه ځم. ایک یو پلیز مه ځه، ته ما ته ستا ضرورت دی. ته خو لاړې ایک یو، موږ ټول دې پرېښودو او لاړې. د هغه تیارو نه ډېر لرې لاړې، کوم کې چې ما او میرا راکاږلې وې. موږ ستا مجرمان یو ایک یو.
هر څه څنګه بدل شوي دي که نه یې کیو وخت هم ډېر تېر شو که نه د وخت سره سره شیزونه هم بدلېږي ټیک وی ته د وخت سره سره شیزونه بدلېږي ترقي کوي خو ته مخ په وړاندې تلو نه سربېره درستو تلو سفر دې نه دی شروع کړی ایم آی رایټ کېدی شي ودریگا زه خو بس هسې زه ځم ښه لږ ساعت ما سره نه شي ساری دی داسې ولې ما ته ګورئ عبدالقادر ته په تا کې ستا سترګو کې ماته عبدالقادر ښکاري ډېره مینه کوي هغه تا سره ډېره خوښه یې ته ډېر مینو په تا باندې هغه سره تړلې هر څیز سره مینه کوم زه ستا رشته خو د هغه د زړه سره وه خبر نه یم چې ما تا سره ولې مینه ونه کړی شوه کېدی شي خود غرضه شوې وم زه د هغه د زړه په درزا مې قبضه غوښتله زه لاړه شم آنټي څومره خو لګېدل په ما باندې چې تا ماته آنټي وې د کمې رشتې نه هم د کمې نوم نه هم پاپا به زما لارې ساري او ما چا ته مې څه ویلي هم نه دي او راغلی یم زرین آنټي ویل چې ستاسو طبیعت ښه نه دی ته به بیا راځې که نه ډېر ښه راباندې ولګېدل چې تا سره مې د عبدالقادر خبرې وکړې که ته زه راځې نو زه به ټیک شم ولی ولی باران کې لم دیږي عبدالقادر ته خبرې که نه باران کې لم دېدو سره ته به بیمار شې بیا واپس راشه واپس راشه باران کې ملم دیږه مزه عبدالقادر مزه میرا په خود کې شه سو شو تا سو ویل خوب دې لیدو او هغه عبدالقادر باران کې لم دېدو امی منې کو ایسارو مې خو هغه اورېدل نه تا ته چای په باران کې لمده شه ګوره دا خپل د سهال جوړ کړی دی په ګرانه دې طبیعت ښه شوی دی ایم سوري ما تاسو ډېر پریشانه کړی یې که نه پریشانه کړی خو دې ډېر یم ما ټول عمر تاسو سره جنګونه کړي دي بدې ردې مې ویلي دي سپک به مې کتل ستاسو پیرنټ ستاسو کلاس ته تاسو سره به مې جنګونه کول خو صدیقي تاسو بیا هم زه پرې نه ښودم ولې هم زه پرې نه ښودم په دې وجه میرا ته یوازې زما ښځه نه وې زما مینه هم وې او مینه د خپل ژوند نه ایستل اسان کار نه وي زما او ستا خو بل تعلق و زمونږ په دې معاشره کې ښځه خاوند خو بې د مینې خپل ژوند تیر کړي د واده تړون څه معمولي نه وي په هغې کې ډېر طاقت وي د دوو کسانو د جوړښه نو تاسو اوس ما سره هغه شان مینه کوئ کومه چې پخوا به زما سره کوله تا ته څه ښکاري ماته ما ته خو خپل زړه بالکل خالی ښکاري ته یو خالی لوښي په شان دی
زه خو هغه نادان یم چې په خپلو لاسو باندې مې د مینې ډک لوښي راوغورځول او مات مې کړل ټول. دا ستا سوچ دی میرا. مینه چرته نه ختمیږي. تیر شوی وخت د هغې زور خو کمولی شي، خو هغه ختمولی نه شي. د بخنې یو ټکی، په مینه ویلی شوي یو څو ټکي، د مینې یو نظر، دا تش لوښی بیا یې د سره پورې ډک کړي. Thank you, Sadiqi. Thank you so much. Assalamu alaikum. Zareen, color ali? What's up with you, Saad? Oh, Khan, Samara, ta vele chistasu ta biat khane teo taasu da vayhum na khurai? بس هغه بیګا باران کې لمده شوم، طبیعت مې خراب شو. ما چرې باران کې نه دي لمبلې، پرون زه خبرم نه شوم. د باران څاڅکي زما په وجود راورېدل لکه چې سارا کې باران وي. خبرې زما د وجود ټوله تنده ماته کړه څاڅکو. د عبدالقادر هم په باران کې د لمدېدو ډېر شوق و. ما به هغه چېرته هم نه پرېښودو، هغه به ناجوړه کېدو بیا که نه. وړوکوالي کې اسما وه هغه ته. ښه، دا ټولې خبرې پرېږدی او خپله دوایې خورئ. ګوره، زما نه دا ټیبلیټ ویبلیټ نه خوړل کېږي، زما مرې کېن خلي. هېڅ بهانه دې نه اورم. شاباش. نه نه، زه نه خورم دا ګولې. زما ګوره، زما مرې کېن خلي که نه. تاسو خو د وړو په شان تیارېږئ. زه زرینه انټي ته آواز کوم، اوس به راشي تاسو ته بستنه ولګی. اوف، انجکشن به راته ولګې. ښه، زه راکه دی خوا. دیټس لایک ا ګډ ګرل. اوس تاسو زر تر زر ښه شئ، ځکه چې تاسو په صحت روغه ښه ښکارئ. زه ستاسو دپاره کافي جوړوم. چې دوای نه خورئ نو ښه کېږئ به څنګه؟ تاسو میډیسن واخلئ. اوس هم داسې ناجوړه په ما تاسو بیخي ښه نه لګئ. زما هغسې زما مور په کار ده، سمارټ ایکټیو. زه ستاسو دپاره کافي راوړم. زه کافي ډېره ښه جوړوم. آو وایا، د عبدالقادر پته ولګېدا. فیض. ہاں، اے کیوں ترا دیسا؟ تاسو ډیر بختور مېرمن یې جی، چې تاسو د عبدالقادر په شان د بچی مور یې. ډیر سوچ مې وکړ د عائشې او د زرین په حق لا، خو تله مدام د عائشې درنه خېږي. ته بیا غلط دی کوي. I'm sorry, Mori. ډېر پریشانه کړی کنه ما تاسو. نن د زرین واده دی او موږ له هلته تلل دي.